اسلام علیکم. د چارسدی یو ډش ډیر مشهور دی، غټی روجی. تاسو به خوړلی ټولو کوچا نه خوړلی او داغه چارسدی دوستی نو د دې فرمایش ته لازمانو کې مونږ په کالج کې ډیره زړه خبره ده ساده وخو زمونږ د یو دوست د رور وادو نو هغه دعوت راکو مونږ دا وی کلی ته لاړو. مخکې به د کلی ودونه ډیر شاندار وو، ډیر ساده توب به و، ډیر مزیدار به و. اوس خو ودونه ټول ډیر ماډرن شو، حالونو ته شفت شو، د ولاړې روټۍ شوه، بوفه شوې، لس لس شل شل ډش یې پکې. هغې وخت کې به په کلو کې وادو او یو ډش به و. د چارسدی چونکې مشهور ډش دا غټې وریجې وي نو هغه پکې و. په کټونو کې به خلک ناست و، میز کورسۍ نه وه، څلور څلور کسان به په کټ کې کېناسته او په منځ کې به یې ورته غورې څوک وي څوک ورته مجمع وي، ابه ورته کېښود او څلور واڼو به شورو کو. او ډېر د مینې ډک خلوص والا مهمان نوازی به وه، خلک به میلمنو ته ډېر خوشحالېده په کلو کې. چې مونږ د هغوی کلو ته کلي ته لاړو په عمرزو کې وو، نو هغه واده په ورځ باندې دنیا میلمانه وه، خلک په کټونو کې ناست و، په لاینونو کې کټونه لګېدلي وو. نو مونږ ته چې روټۍ تیاره شوه وې څلور څلور ځان ټیک کې، مونږ څلور واړه کسان دوستان چې وو هغه پاکټ کې کېناستو، خو د هر لاین په سر باندې یو دوه کسان ولاړو. یو سره یو وړه ډنډه وه او یو سره ببوزی وو. ببوزی به دا نوي هلکان اکثر نه پیژني، هوا دپاره استعمالیږي. اوس خو یو پی ایس شوې پکې شو، نو ببوزی به مخکې ډېر کامانو هغه ولاړو. نو ما د یو کس نه تپوس کوم، دا دوه کسه په دې لاین په سر څله ولاړ دي؟ ما ته یې ویل لږ صبر وکړه، تا ته به اوس پته ولګي. چې مونږ ته هغه روجي کېښودې، نو هغه چارسدوالي روجي چې ګرمې دیګ نه روزي، انتهایي ګرمي او په ډېر زیات وخت کې سړیږي او ګرمې ته خوړې نه شي، ځکه داسې لیټې غوندې. نو په دې کې هغه دوه کسه زمونږ کټ خواله راله. یو کس سره وړه ډنډه وه، هغې په هغې غورې کې داسې ګیر چاپېره اواله، آزاد یې کړی روجي. او بل کس فوري دی بل سایډ نه راغې، نو هغه ببوزې ورته تیز تیز وو چې سړی شي. ما ته بیا پته ولګیا چې دغه دوه کسانو دا فنکشن دی چې خلکو ته هغه روجي آزادۍ او سړی ورته. دا خبره مې دې پورې وکړه، زموږ په دې ملک کې سیاست نه بالکل د چارسدی روجي جوړې شوې دي. دومره عجیبه طرف ته تللې دي، دومره اختلافات دي، دومره مصیبتونه دي چې هر محب وطن پاکستانی پریشان دی چې کیږي. بس ډنډه خو پکې خووالې شو، اوس پکار ده چې څوک ببوزی راوالی او دا ګرمي ولې یخه کی. الا به پاکستان مخ کی زی. ګوره زمونږ په دې علاقو یا د پاکستان ټول دا دستور دی چې هر څومره دشمنیانی سل مړی پکې وکي، بیا مذاکرات کیږي او روغه به کې، جرګه به کې او مسله به حل کې. نو اوس دې وخت کې د پاکستان سیاست لا دغسې کسان پکار دي چې ببوزی پیوي او دا مشکلات دا غصې سړی کی او د عوامو د فائدې سوچو کی. ډالر پرون 305 ته ختې دي او دا معیشت دانان وایي کو آی ایم ایف چې موږ له لاس رانه کو، نو ډالر به ډېر زر 350 روپۍ ته وخیږي. تاسو ته پته ده چې پاکستان میکسیمم سیزونه امپورټ کوي، نو امپورټ کیږي ډالر باندې، نو هر شی هر شی بیا دومره آسمان ته وخیږي چې د عام سړی د قوت خرید نه بهر شي. امید لرم ستاسو به ویډیو خوښه شوي. کوم خوښه شوه کمنټ پیو کې، دوستانو سره شیر کې، لایک ولور کې او سوچ پیو کې. په سوچ کې سګونا نشته. شکریہ.